عبد الرحمن بن القاسم ورته مين کې ابا عبد الله هغه ستانه بو یز ذکر دی امام مالک رحم الله پډیر تواضع او نفس شکنه باندې ورته ویل چې انا ما اعرفها بو یخذ په خپل فینو فیګم دوی څنګه ما نه ذکر دی نو ته ورته وګوره امام الدنيا امام دار الهجره وای چې زف بو یع باندې نه فیګم د یو څو مهم واقعات ذکر کوم هغه په حقیقت کې تقریبا هو واقع ده امام مالک رحم الله چې کله کتاب الموطأ تالیف کرد او هغه په دنیا کې منتشر شو په هغې باندې پاچایان خلفاء امراء المؤمنین ورباندې خبر شول نو وای ابو جعفر المنصور حج ته راغی حجاز ته خو په عراق کې و حجاز ته راغی نو دلته د حج په موسم کې د امام مالک صاحب سره یې ملاقات وشو امام مالک ته یې وویل چې ستا دا کتاب ما خپل هم لوستلی او د هغې وخت علما خلفاء او امراء المؤمنین خپل هم علما و هغه پوهېدی چې دا ښه کتاب دی خو اورېدلی یم چې دا ډېر بهترین کتاب دی هغه ویل زما په ذهن کې دا خبره ده چې زه ستا د کتاب نه ډېرې نسخې ولیکم او مختلفو ملکونو ته یې ولیږم او خلقو ته وویل چې د مسلمانانو همدغه کتاب دی په دې به عمل وي نور کتابونه به ختم وي امام مالک رحمه الله ورته وویل چې نه دا زه درسره نه منم د هغې نه وروسته چې کله د هغه زوی المهدي پاچا و هغه د امام مالک صاحب نه همدغه مطالبه وکړه هارون رشید ورنام دا مطالبه وکړه هغه زه بالکل دا ستا موطر اخلم په کعبه کې راځړم مسلمانان ته چې هم دا غزم مسلمانانو کتاب دی امام مالک رحم الله ورسره ونه منله هغه ورته وی چې په دې موطأ کې ما ټول احادیث نه دي راجمع کړي او بل د صحابه او علم د هغوی آثار د هغوی سنن په افاق او په اطرافو کې منتشر شوی دي موږ په خلقو باندې دا پابندي نشو لګولی چې صرف په دې سنن او احادیثو باندې به عمل کیږي په نورو باندې به نه کیږي دا د امام مالک رحمه الله په ډیره تواضع باندې دلالت کوي که اوس موږ کې چاته داسې یو چانس میلاو شي هغه به څومره ورته خوشحاله شي چې دا خو یو چانس دی د دې نه خو طلایي استفاده کول پکار دي امام مالک رحمه الله ډیر ښه نور خصال هم درلودل د پروګرام وخت مختصر دی زه ورته مختصر اشاره کوم امام مالک رحمه الله یو دا و چې هغه تعظیم سنه و اجلالها درلود سنت یې ډیر په وچته سترګه کتل تر دې پورې چې امام مالک رحمه الله به کله د حدیثو درس ته کېناستو نو پاکې جامې به یې واچولې او خوشبوی به استعمال کړه او اودس به وکړو بیا به د حدیثو درس ورکوه او همدارس کله به چې حدیث تدریسول هغه حدیث به تدریسول چې هغه به په هغې باندې به دای پوره متأکد و چې دا صحیح حدیث دی او د فقه عالم نه پرته د بل چا حدیث به هم نه روایت کوه اوومه ایجابي نقطه د امام مالک رحمه الله په ژوند کې دا وه چې هغه البعد عن الجدل امام مالک رحمه الله د بځایه مناقشې او جدلونه نه کول خاص کر هغه بدعتیان چې د هغې سره ته مناقشه او جدل کوي هغه ستا خبره نه مني هغه به صرف مونږ اوس ګورو د عصر لوی علما ابن باس ابن عثمین الفوزان نور لوی علما چې دي هغه د بدعتیانو سره ډېرې مناقشې نه کوي څنګه کوي د دین صحیح بیان خلقو ته کوي خلقو ته چې دین صحیح معلوم شي خاص کر عوام چې هغوی په فطرت باندې دي هغوی د سنت او د اسلامي دین اتباع کوي د نو دا ضرور نه ده چې سړی د بدعتانو سره ډېرې مناظرې او جګړې وکړي نو امام مالک رحمه الله به ویل چې الجدل ليس من الدين في شيء جدل د دین برخه نه ده حتی امام شافعي رحمه الله وایي چې کله کله بدعتان ورته راغل چې موږ تاسو سره مناظره کوو هغه به ورته ویل چې انا على بينة من ديني زه په خپل دین کې زه کوم شک نه لرم اما انت فشاك ته یو شکاکي انسان یې په خپل دین کې د شک دی ځکه ما سره مناظره کوې اذهب الى شاك مثلك تا غوندې یو شکاکي انسان ته ولاړ شه فخاصم هغه سره مخاصمت وکړه زما سره د دین په مسایلو کې مخاصمت مه کوه یو بله مهمه نقطه چې امام مالک رحمه الله ورته اشاره کړې په هغې باندې زه خپلې خبرې ختموم امام مالک رحمه الله فرمایي وایي كل يؤخذ من قوله ويرد الا صاحب هذا القبر صلى الله عليه وسلم د رسول الله صلى الله عليه وسلم نه ما ورا چې څوک هم دي هغه معصوم نه دي د هغې په اقوالو کې داسې اقوال هم شته چې په هغې باندې اخذ وشي عمل پرې وشي او د هغوی په اقوالو کې داسې اقوال هم شته چې هغه مردود وي هغه وانخیستل شي او دا یو ډېر عظیم او مهم اصل دی چې دې ته ډېره توجه کول پکار دي په همدې خبرو باندې اکتفا